الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من قال اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة فاغفر الأنصار والمهاجرة وعلى آله الذين وفوا عهده وأصحابه الذين قالوا نحن الذين بايعوا محمدا صلى الله عليه وسلم على الجهاد ما بقينا أبدا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر وإنك لعلى خلق عظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم أوتيت علم الأولين والآخرين. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. نبی علیہ السلام پر محبت کے ٹول منز والا درود شریف ہوئے. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. قابل صد احترام حضرات علماء کرام، طلباء عظام، مشائخ عظام، اولیاء ذی مقام، عظماء ذل مردان او گرد و نواب، پدین باندې مینو در رسول الله صلی الله علیه وسلم، د ختم نبوت عاشقانو، پتنگانو، رب العزال جل مجده از اسمهم سره زما په خوږ ایمان خوشاله کا. ډیر مبارک مجلس ته کہاں هم کہا یہ نیک ہتے گل، نسیم صبح تیری مهربانی ہے. الله پاک دې همیشه زموږ داسې محافل، مجالس او غونډې، جلسی، جلوسونه نصیب وګرځولي کی. زمنګا کابیر مشایخ تشریف فرما دي. وړاندې زمنګ د ټولو درون ملما جناب محترم قاضی احسان احمد صاحب دامت برکاتهم العالیه تفصیلی بیانو فرمایو، نورم زمنګ مشران به تفصیلی بیانات فرمایي. الحمدلله تاسو ټول په دې باندې پوهیږئ چې زمنګ استاسو دا عقیده ده چې سیدنا حسن مجسم، بدر مفخم، روح دو عالم، عدل مکرم، نبی معظم، رسول محتشم، شافع اعظم، سیدنا محمد رسول الله طلوعی صلی الله علیه وسلم، صلی الله علیه وسلم، صلی الله علیه وسلم، دا الله پاک آخری نبی او رسول دی. زین ته آئی اختصار سر خبر کول واړم. زما عزتمندو، د نبوت د پاره چې کوم شرایط دي نو پاغي کې صرف دو شرط تاسو ذکر کوم. د نبوت د پاره یو شرط علم کامل دی او دویم شرط اخلاق کامل دی. الله جل جلاله د بشریت په تقاضا پیغمبر تا چې پیغمبر سره سو نخای نو کامل علم الله پیغمبر ته ورکړي او د پیغمبر اخلاق د ټولو خلکو نه اوچت اخلاق وي. د نبوت د پاره عمل هم شرط نه دی، گنی د ټول امت د ټول عمر عبادات یو طرف تکا او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو سجده بل طرف تکا، پاغي کې چې کم خلوص تے، للہیت تے، زہد تے، تقوا دا، دا اللہ محبت تے، نو د ټول امت په سجدو کې هغه څه چې د هغې کروړمه حصه ام نشتا او کیدل خو یو طرف تکا امت ته چې الله څه ورکړي دي نو دی ورته په برکت د رسول الله صلی الله علیه وسلم ورکړي دي، نو هغه به بیا د نبی علیہ السلام د یو سجدې مقابله څنګه وکړی شي. دی وجې نه بعد وخت د امتی عمر د پیغمبر نه زیاتم کی دی شي. د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د ډیرو صحابه عمرونه د نبی علیہ السلام نه زیات دی، لیکن نبوت د پاره عمل شرط نه دی. کدی امتی عمر ډیر زیات شي او ټول عمر هغه د سجدې نه سر پورته نه کی، نبیام هغه په خپل عبادت باندې درجې د نبوت ته نشي رسیدی، ځکه دا وهبي شی دی، کسبي شی نه دی. نو د نبوت د پاره یو شرط علم کامل دی.
د ټول مخلوق پویا او د ټول انسانیت علم دا د نبی علیہ السلام د علم په نسبت کې داسې دی لکه په سمندر کې چې یو مرغۍ خپل مخوک ښکته کی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اوتیت علم الاولین والآخرین ما تا دا اولین و دا آخرین و علم راکلی شوی دی خودینا دی سوکدام فرمائی چی پیغمبر عالم الغیب دی غیب دان دی یا علم غیبی کلی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا حاصل دی دا نبی علیہ السلام شان سر چی سونا علم لائق اللہ جل جلالہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام تا غبر کړی دی د دې وجنه زمنګ عقیده دا چې پیغمبر ته علم غیبی کلی حاصل نه دی پیغمبر ته الله جزی علم ورکړی دی لیکن بیا هم چې نبی علیہ السلام ته الله پاک کم علم ورکړی دی نو د ټول مخلوق نه زیات ورکړی دی لکه موږ وایو چې آسمانی کتابونو کې څه دی هغه ټول قرآن کریم کې دی قرآن کریم کی جس سے دی آغا سور فاتحہ کے فاتحہ کے جی دی آغا بسم اللہ کے بسم اللہ کے آغا پا با کے او بیا پا با کی جس سے دی نو دبا پا دی نکتہ کی دی دبا پا دی نکتہ کی سنگا دی علامہ شمس اللہ قبغانی رحمہ اللہ مثال پیش کئی لکہ یو اونا دا فرس کا منگ یو توت واخلو افلاطون لکی اونا اوسطن خپل عمر دا زر و کالو پوری برقرار ساتلی شی د زرو کالو یو توت دی د هغې به څونه تنوي څونه څانګې څونه پاڼې څونه بور او په څونه زرګونه منه به د هغې وزني لیکن دا غټه اونه په حقیقت کې چې د کوم تخم نه الله پاک زرغونه کړې ده نو د بسم الله د با لاندې هغه ټکې او د توت هغه تخم یو شانی او کو یو شان نه وي یا موږ وګورو زمنګ دا وړی سترګې دي 13 کروڑ کیمرې الله یو کې پیدا کړی دي او 13 کروڑ الله په بل کې پیدا کړی دي دا لوی اسمان موږ په دې وړو سترګو باندې اینو نو دا هغه با په هغه نقطه کې الله پاک هر سره جمع کړی دي نو چې مخ کې څونه علوم دي نو الله پاک هغه نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته نصیب کړی دي نو د مخ کې علوم په نسبت د پیغمبر علم علم کامل شو او رستنی علوم اوتیتو علم الاولین والآخرین د رستنو خلقو علم ما ته راکړی شوی دی موږ دا عقیده لرو چې یوازې نبی علیہ السلام ته د رستنو خلقو علم نه دی ورکړی شوی بلکې د رستنو خلقو ته چې علم الله ورکړی دی نو دې مته په برکت د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورکړی چونکہ اللہ پاک تا دا محبوب وا او دا یو وٹل پہ سل شوی دا او پا ازل کی اللہ ٹول پیغمبران دا دی پابند گرزولی دی چہ سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آغا آخری نبی او رسول دی وَإِذَا خَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُصَدِّقٌ لِّمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ دا دی وجنا نبی علیہ السلام چی سنگا دا اللہ نبی دے دا اللہ رسول دے سنگا دا اللہ نبی دے امام الانبیاء دے سنگا دا اللہ رسول دے رسول الرسول دے ہر پیغمبر دا خپل امت پیغمبر دے لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ لام تاکید و نور تاکید سر اللہ ذکر کئی چی البتہ ضرور بے ضرور اے طول پیغمبرانو تاسو با دماغ پا آخری پیغمبر باندی ایمان روڑے او بیا او گرو دا معراج پا موقع اللہ پاک ٹول مقتدیان کر رہی نو اللہ پاک تا چونکہ دا نبی علیہ السلام ختم نبوت محبوب ہو کمنگ دا نبی علیہ السلام نارینا اولاد تو گرو یو خوا کافران تانور کئی چستا مرک سربستا پیغمبری ختم شی اللہ پاک وی دا سنرا انا اعطینا کل کوثر فصل لربک وانحر ان نشان اکا هو الابتر محبوب استا دشمن با پدی مشن کے نکامیابی گی ستا ٹول امت ستا دا پار پا منزلہ دا اولاد دے نن پا دنیا کی منگا اگورو الحمدللہ پا اربو تعداد کی جمدی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امتیان دا رسول اللہ روحانی اولاد دے اللہ جل جلالہ نبی علیہ السلام آخری نبی گردو
نو زمون د ختم نبوت د عقیدې مطلب دا نه دی چې انقطاع نبوت راغی تکمیل نبوت راغی. قاری محمد تیر سے رحمت اللہ علیہ محتمم دارالعلوم دیوبند فرمائی چې د ختم نبوت مقصد دا نه دی چې نبوت ختم شو لکه یو رناوی داغی نغٹ رناوی بیا د ټولو نغٹ رناوی امنګ او دا خاتم الانوار دی. نو د دې مطلب دا نه دی چې رڼاګان ختم شوي رڼا نور هم زیاته شو خو د مخکې نور رڼاګانو ضرورت پاتې نه شو. نو دارنګې د ختم نبوت د عقیدې مقصد انقطاع نبوت نه دی تکمیل نبوت دی. قادیانان هغوی دا یو مغالطه زموږ مسلمانانو تور کوي. الله دې په ټولو رحم وکړي. یو میاشت مخکې یو کس راغی او الحمدلله زمونږ په دې ګناهګار لاس وته الله پاک د قادیانیت د غلاظت نه د توبې توفیق نصیب کو. الله د اسلام په ښکلي ګلشن او په ښکلي چمن کې الله پاک داخل کو او په بل هفته راغی الحمدلله بیعتم شو او چې بیا کوم بشارتونه ورته نصیب شو. مونږ خو ورته پروس کال هم دې سټیج نه د مباهلې چیلنج ورکړی و. زه په دې یو غوږ لږ داسې درون نیم دې ملګري دې ناد کوي وی هر مرزایی مرد آباد. نو ما وی چې دا هر مرزایی مرد آباد کو نه خر مرزایی مرد آباد خو مونږ یې د خر سره تشبیه ګورې دا د خر بی ادبی ګڼو دا د خر بی ادبی ګڼو. او د خر څه چې مونږ یې د خینځیر هم بی ادبی ګڼو. ولې د خر او د سپی او د خینځیر دپاره جهنم نشته او په خدای قسم چې قادیانی اوس هم په عذاب کې مبتلا دی او که نن هم چېرته د هغه روحاني بچي خدای مکه په دې مجلس کې ناست دي الله دې ورته هدایت نصیب کړي. او هغه نن مردار شو. تیره جمعه ما تورو کې هم دا خبره کړې ده مې ستاسو دې علاقه کې چې کوم قادیانان دي جهنمیان دي. که د پلارانو یې دا عقیده وي هغه هم جهنمیان دي. که د نیکیانو یې دا عقیده وي هغه هم جهنمیان دي. الحمدلله مونږ څنګه د مناظرو چیلنج خلکو ته ورکو داسې د مباهلو چیلنج خلکو ته ورکو. دا مخکې ورځو کې یو ملګري ټیلیفون وکړو وایي دلته زمونږ په یو کالج کې یو قادیانی دی عثمانی دی چې قادیانی دی او که قادیانی ده. نو وی هغې څه خبره وکړه وی ما ورته یو خبره وکړه چې د بجلی په پلک کې به دواړه ګوتې ورکوو چې څوک شاټ شو مړ شو هغه به په باطل یو چې څوک بچ شو هغه به په حق یي. مې بچی دا د ښکلې عقیده او نظریه لرلې ده خو انشاءالله چې داسې بزرګان او زه د دې غلام موجود یم نو تاسو ته به انشاءالله د دې ضرورت نه راځي. ګنې دا ګد او دا میدان میدان ته دي شي. نو الله پاک په نبی علیه السلام دا ختم نبوت تکمیل ته رسو. د دې وجه نه الله پاک نبی کریم صلی الله علیه وسلم جل وعلا شانه الله جل جلاله چې د خپل علم بالغ لاندې کومه فیصله کړې ده هغه زمونږ ستاسو یوازې د ایمان حصه نه ده. زمونږ د ایمان ټول اجزا په هغې باندې د بیلډنګ په حیثیت باندې ولاړ دي. نو نبی علیه السلام فرمایي چې ماته د اخرینو علم هم راکړی شوی دی چونکه فیصله د ختم نبوت شوې ده. د دې وجه نه الله پاک د نبی علیه السلام نه بعد بل پیغمبر یو پیغمبر ام که عیسی علیه السلام دی هغه هم په حیثیت د امتی د رسول الله صلی الله علیه وسلم راضی. خبره د ختم نبوت تکمیل ته ورسېده. الله پاک بیا د پیغمبر د صفاتو نه یو یو کرن هغه د امت باندې هستو ته ورکوي لکه د نبی علیه السلام صفت صدیقیت د هغې یو کرن الله جل جلاله ابو بکر ته نصیب کو د هغه نه صدیق اکبر رضی الله عنه جوړ شو. د نبی علیه السلام صفت عدالت د هغې یو کرن الله عمر ته ورکو فاروق اعظم ته جوړ شو. د نبی علیه الصلات والسلام صفت سخاوت د هغې یو کرن الله پاک حضرت عثمان رضی الله عنه ته نصیب کو. الله پاک چې څنګه د حیا پیکر وګرځو د سخا پیکر وګرځو. د نبی علیه السلام صفت شجاعت د هغې امام الله پاک سیدنا علی المرتضی رضی الله عنه وګرځو. الله پاک ته فیصله د تکمیل دین کولو د دې وجه نه د نبی علیه السلام نه بعد الله پاک بل پیغمبر رو نه لیږو. د پیغمبر علوم الله محفوظ کړل. انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون هو اسم للنظم والمعنى جميعا
څنګه الله د قران د الفاظو حفاظت کړی دی، د قران د معنی حفاظت کړی دی، د علوم حفاظت کړی دی، د قران د تشریح د احادیث حفاظت کړی دی، د احادیث د الفاظو حفاظت کړی دی. الله پاک د ختم نبوت فیصله کړی دا، د خپل محبوب د خپل قران الفاظ خو پرې دا، د خپل محبوب د الفاظو د پاره داسې خلق پیدا کړل. امام ابو زرعه رحمه الله د اوو لکو احادیث حافظ دی، امام احمد رحمت الله علیه د اتو لکو احادیث حافظ دی، امام یحیی ابن معین رحمت الله علیه د 10 لاکھ احادیث حافظ دی. الله پاک ائمه مجتهدین پیدا کړل د رسول الله د ختم نبوت په صدقه کې. الله جل جلاله یو امام پیدا کو، امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله علیه په کوفه کې کیناس، کوفه ازلولا، بصره ازلولا، افغانستان، خراسان، هندوستان. امام مالک رحمت الله علیه الله پیدا کو په مغربی عرب کې، امام شافعی رحمت الله علیه الله پیدا کو. ابتدائی زندگی په مکه مکرمه کې تیریږي، رستنه زندگی په مصر کې تیریږي. امام احمد رحمت الله علیه الله پیدا کو، ابتدائی زندگی هغه په یمن کې تیریږي، په نجد کې تیریږي. هغه یو هستین الله دونه خدمات واغشتل چې د بل پیغمبر څنګه دراتلو ضرورت نشته. الله د هغه پیغمبر د دین د ټولو شابو حفاظت وکړو. نو د نبوت دپاره یو علم کامل شرط دی. داننګي د پیغمبر هر نسبت ته وګوره، که علم دی، که جهاد دی، که تبلیغ دی، که طریقت دی، که تصنیف و تالیف دی، که نور نسبتونه دی. او دویم شرط د نبوت دپاره اخلاق عظیمانه، کامل اخلاق د هر پیغمبر دپاره الله پاک عظیم اخلاق نصیب کړی دي. اخلاق په درې قسمه دي، یو اخلاق حسنه دي، یو اخلاق کریمانه دي، یو اخلاق عظیمانه دي. د موسی علیه السلام په شریعت کې عمل او په اخلاق حسنو باندې خلاصه مطلب دا چې تا سره بچا سوکر العقد وسره بده کول معافی پکې نه وه. او د عیسی علیه السلام په شریعت کې اخلاق کریمانه وو، تا سره چې چا سوک لل تا به دې بدل نه اغشته. او د نبی علیه الصلات والسلام اخلاق اخلاق عظیمانه دي چې تا سره سوک سوکی بدل بم ته نه اخلي او واپس به ورسره ښېګڼم کې. جو آسی کو کملی میں اپنا چپا لے، جو دشمن